ملګرو موږ رالو د الراجي بینک ته او هلته چې کوم ماشین لګېدلی دی هغه به تاسو ته داسې ښکارېږي. تاسو به ټول نه پیله په دې کارډ باندې کلیک کوئ او د کارډ نه بعد به دلته تاسو که عربي وغواړئ او که انګلیش، نو زه په عربۍ باندې کلیک کوم. کومه ژبه تاسو غواړئ په هغې به کلیک کوئ، بیا به ستاسو سره لږ لوډینګ کوي. دلته به تاسو د خپلې اقامې نمبر ولیکئ. دلته چې تاسو د خپلې اقامې نمبر ولیکه نو د هغې نه بعد به بیا به تاسو په دې لمبي اپشن باندې کلیک کوئ. نو د دې چې تاسو کلیک کو نو ستاسو موبایل ته به یو کوډ لاړ شي، هغه کوډ به تاسو دلته په دې کې ولیکئ. زه اوس دا په دې کې لیکمه، په دې کې دا ما ولیکو، بیا به په دې لمبي اپشن کلیک کوئ. نو دا به ستاسو سره دلته اوس د کارډ نوم راشي، چې کوم نوم تاسو غواړئ څنګه نومونه، نو هغه یو به ځان ته خوښ کړئ. د هغې نه بعد به بیا ستاسو سره د فینګر پرنټ راشي. نو دلته به تاسو ګوته ولګوئ، که ګوته تاسو بیا بدلوئ نو بیا دې نه بدلولی هم شئ. موږ اوس دا ګوته لګو دلته، دا ګوته کې لږه مسله ده، اوس بله بدلو. نو دا اوس زمونږ فینګر ولګېده، زمونږ ګوته ولګېده. دا به داسې لږ لوډینګ کوي، لږ ټایم تقریبا یو 5-10 سیکنډ لوډینګ به کوي. د هغې نه بعد به بیا ستاسو سره دا اوس زموږ سره کارډ شروع شو او پرنټ کېږي، تقریبا په 100% کې روان دی. اوس دا زموږ سره 100% ته کارډ ورسېد. تاسو اینه هم چې دلته کارډ راووته، دا موږ کارډ اوس راخلو، دا موږ کارډ پرنټ کو. دغه شان په اسانه طریقه باندې تاسو کولی شئ چې خپل د الراجي بینک کارډ، کریډټ کارډ چې دی دا بالکل فری داسې پرنټ کړئ.